د افغانستان د کرنې او مالدارۍ وزارت په کابل کې د نباتي بوټو د آفتونو د پیژندنې په هدف د لابراتوارونو د جوړولو د بنسټ ډبره کېښوده. د آفتونو د له منځه وړلو او کیمیاوي سرې ازمایښت، د کرنیزو تولیداتو کیفیت او د نباتي آفتونو او ناروغیو د پیژندنې په برخه کې هغه څانګې دي چې په دې لابراتوار کې شامل دي. د کرنې او مالدارۍ وزارت مرستیال میر امان الدین حیدری د دغه لابراتوارونو په اړه جوړ شوی پروګرام کې رسنیو ته وویل: ما امروز شاهد تداوم‌گذاری چنین یک مجموعه بزرگی از لابراتوارها هستیم. این لابراتوارها با کمک مالی و تکنیکی بانک جهانی از طریق بودجه انکشافی دولت در افغانستان و توسط پروژه عوامل تولید زراعتی یا AAIP که یکی از پروژه‌های فعال وزارت است ایجاد می‌گردد. آمار و تأسیس این لابراتوارها بیش از 6 میلیون و 752 هزار افغانی هزینه برمی‌دارد و تا یک سال کار یا تکمیل و مورد بهره برداری قرار خواهد گرفت. په ورته وخت کې یو شمېر بزګران هم په کابل کې د کرنې او مالدارۍ وزارت لخوا د لابراتوارونو د جوړولو کار ستایي او وایي چې باید دغه وزارت په ولایتونو کې د بزګرانو ستونزې لا نږدې وڅاري او همداراز په نورو سیمو کې هم ورته لابراتوارونه جوړ کړي ترڅو بزګر له یو لړ ستونزو نه په امان شي. دوی وایي دغه ډول لابراتوارونه هم د دولت په ګټه دي او هم د بزګرانو. 2 تنه بزګرانو حاجی پاینده محمد او انجینر باقی له ازادي رادیو سره په خبرو کې وویل: خامخا نیک اقدام دی، خو یو شی په څرګنده موږ باید ووایو چې خبره لرو عمل نشته. کله موږ خدای موفق کړي چې عمل هم باید کار شروع کړو، چې عمل نه په خبرو کې داسې پروګرامونه جوړ کړو او خبرې وکړو، بیا دهقان هم ورته انتظار وي او خلک هم نو په عمل کې شی نه این بکنه و دهقان بسیار رشد میکنه. در پالیازی که رشد کرد این مقداری که به دهقان میشه این مقدار وزارت زراعت ها میشه، این مقدار به دولت ها میشه. دیگه اگه کار بکنه بسیار کار خوب است و اگه نه که مثلا مسابقه که تیر شدی دوره که رفت یا مامور رقم کنه یکی از پشت یکی دیگه نه به دهقان میشه نه به خود وزارت زراعت میشه. د کرنې او مالدارۍ وزارت د مسؤلینو په خبره د دغه لابراتوارونو د جوړولو کار نن په رسمي ډول پرانیستل شو او شاوخوا یو کال به وخت ونیسي.